عليكم من أبال رونو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زيم راغلي درون ميرمس انصاف مالنگ ستاسو پوڑان دي. ٹھیک ہے جی. یو غزل نشر کوما انشاءاللہ ستاسو بڑیر خوخشی. جی جی. اور دیر پشاپ پانے تا بیاما. ٹیک تا ہا. دلتا دا روس سارا میر جنگ دا نو جنگ سنگا ہوگا. جسا ماتیا را سارا نشتا نو جنگ سنگا ہوگا. دلا جنگ ندے جو ورمان نکم روسیا نو ہوگا. دلتا دا غاتو ٹوپو ڈاز دے. جنگ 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 خبر خبر پتر کلا بانے ڈا سنگا مارو مجھے مارو مارو مجھے مارو مارو مالا ٹوپی مزائل راکا مالا لنچر یو جازو نراکا پشنا کپڑا پشنا کپڑا دی کلی شوی کلمہ د لا الہ الا اللہ راکا میرے بیا ہوا مالا ٹوپی مزائل راکا مالا لنچر یو جازو نراکا پشنا کپڑا دی کلی شوی کلمہ د لا الہ الا اللہ راکا ملنگ وایز پتشنا سلو کا پیران س جنگ سنگ وکم را باندې راغلی ډلی ډلی کافران ورته حیران شو ملنګ را باندې راغلی ډلی ډلی کافران ورته حیران شو ملنګ ما سره کال تو ټوپک یو دی زمې په پټ ټوپک دا څنګه وکم تماچے پڑا دو اور پشلخو کال دو سو دے یو خبر زما ورا تا دون دون گرا تو چتا مونز ولی نہ کہ چتا دس مل نہ کہ دم قنت بیا د مخنت بیا چې کیمرا دي ځان ته خو دي څنګه انسان بلن بجن کول در کیم سو ته ماچې پډازو او پشل خو کال تو سو او واستو وی تو په مزایل دوم دو کار دے زویم زنګ شنی منیجر باندې څنګه وګوا دے تو وای اگته بغته اور داخل کو دماغ پہ خراب ہو رہے کوتا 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 ارساب ملنگ گورا پہ یو کلیمہ دا کافران و لخکر نو بیڑے تا باگرے واو ویری ڈینجرس ارساب ملنگ گورا پہ یو کلیمہ دا کافران و لخکر نو بیڑے تا باگرے دا روز باچا وی کلیمہ را لگے نرازی دے مسلمان ارساب ملنگ سارا جنگ سنگا وکم شیر کہ بس انصاف ملنگ خوشی والسلام دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے